تروسه پورې مونږه کلاس په باره کې مونږه پڑھاو کو او چې کوم دینو ستاګه د اوس مونږ سره بل ټاپک د وات میتھډ یا د تبع قاعده قواعد تروسه پورې مونږ کلاس کې جس داغه بیان کو سکار کړ دا بالکل ساده اور صرف کلاس جوړولو اور هغه کې تبدیلولو او محفوظ کولو داغه تر پورې محدود اوس چې کوم مونږ کلاس میتھډ داغه جوړو ساده لفظونو کې د دې دا یو فنکشن چې هغه فنکشن چې مونږ ډیفاین کوو جوړولو نو کلاس کې دنه هغه ته میتھډ ویل کېږي یعنی مثال د کلاس کې دنه قاعده یا میتھډ بالکل داسې څنګه چې مونږ عمومي فنکشن جوړو سوای دغه فرق چې هغه کلاس کې دنه میتھډ او هغه سره یو پایتھان کې مونږ هغه سلف لیکو دا سلف چې کوم دی دا سلف چې کوم دی نو پایتھان کې چې مونږ کله سلف لیکو نو دا سلف چې کوم دی نو دا د فنکشن ته وایي چې دا چې کوم دی نو کرنٹ آبجیکٹ چې کوم دی به طور یو دلیل باندې چې کوم دی ماته راکړ دی سوال دا ته چې د دې مقصد څه دی نو دا ولې لیکل غواړي د دې جواب دا چې دا صرف روایت په طور باندې دا لیکي اور آسان طریقه دې ته ویل کېږي نو دا څه ضروري نه ده چې بای لکه دا ټکي مونږ لیکو یا نه لیکو خو ضرور دا ښه طریقه ده چې دا سلف لفظ چې کوم دی نو دا استعمالو ولې چې وروستو څوک راځي کوډ لیکلو والا اور هغه چې کوم دی نو کوډ چې کوم دی نو هغه راشي هغه ته پته دا سلف ټکی چې کوم دی نو څنګه چې مونږ سی پلس پلس اور جاوا کې مونږ دس لیکو پای جاوا سکرپټ کې مونږ دس کیورډ استعمالو کدلته مونږ دغه د مثال اخلو نو دلته چې کوم دی مونږ سره یو مثال دی کلاس نوم دی پټ هغه نمبر اف لیکس چې کوم دی 0 دی بیا چې کوم دی مونږ بل ډیف په دغه جوړ کو په سنوم دی فنکشن میتھډ جوړ کو هغه سلیپ په نوم باندې هغه مونږ سلف ورکو بیا پرینټ کو کله چې مونږ هغه آبجیکټ کې هغه مونږ کال کو نو بیا چې کوم دی نو دا هغه کې پرینټ مونږ ته زیډ هغه پرینټ کو دې کوډ کې څه کېږي دې کوډ کې چې کوم دی نو مونږ یو قاعده یعنی میتھډ بالکل په هغه طرز باندې مونږ جوړ کړ چې کوم طرز باندې فنکشن کې مونږ جوړو یعنی ټول نمخ کې چې کوم د ډیف کیورډ بیا قاعده نوم او بیا هغه درسته د قوسین مونږ لیکو قوسین یعنی پرنټیسس کې بیا مونږ آرګومنټ ورکو سلف څنګه چې دا دی بیا قاعده چې کوم دی نو هغه مونږ چې کله کال وکړو څنګه چې دغه کې موجود و هغه کې کیټ ډاټ سلیپ څنګه چې مونږ آبجیکټ کال کوو هغه پرنټیسس مونږ کال کو نتیجه کې پایتھان چې کوم دی مونږ ته زد پرنټ کو چې کوم مونږ برابر کړو دا زمونږ د قاعدې عین مطابق نو دغه شان چې کوم دی نو مونږ خپل چې کوم دی نو پایتھان کې سلف هم پاس کوو او چې کوم دی آبجیکټ چې کوم دی نو هغه پاس کوو نو اوس په مخکې نور ټاپک سره ټاپک به راوړم تاسو له ډېره مهرباني ډېره مننه